السلام علیکم زه فواد بادشاہ نننې لیب چې کوم دی هغه فوکس کوي په SSL سرټیفیکیټ باندې سکیور ساکټ لیئر چې کوم دی موږ یو سرټیفیکیټ یو سلف سرټیفیکیټ په موږ هغه چې دی کله هم کمیونیکیشن کیږي د کلاینټ او د ویب سرور په منځ کې نو کمیونیکیشن چې دی که هغه انټروډر په منځ کې راشي چې هغه ونه ګوري خیر زموږ سره بیا نور لیئرز دي TSL نور هم جدا جدا دغه دي لیئرز دي خو دا SSL سکیورټي وال چې کوم دی دا ډېر زیات امپورټنټ دی نن سبا که تاسو خیال وکړئ هر یو ویب سایټ ته لاړ شئ ولا پاس هغه لاک پارت نه الله کې پې نه لګولی نو هغه بیا ګوګل هم تاسو اکثر وایي دا وایي وارننګ وایي مور زی ورته هغې ته لیکلی نان سیکیور نو هغه یا HTTP باندې په HTTPS باندې نه دی اس سمپلی مطلب دا دی چې دا کمیونیکیشن چې کوم دی دا ټول سیکیور دی او چې HTTPS وسره نه دا سیکیور نه دی نو هغې نه ځان بیا ساتي به ځکه چې کله هم کمیونیکیشن کیږي بټوین د کلاینټ او د ویب سرور نه هغه کمیونیکیشن ټول چې کوم دی نو هغه مطلب فاوا الوزي په پلین ورډز کې او ټیکسټ کې نو دا خبره نه ایسي نو موږ به کار کوو موږ به سلف سرټیفیکیټ راغو بیا به کانفیګر کوو په دې اپاچی سرور باندې او به ټیسټ کوو چې کار کوي او کنه کوي زموږ سره د ټور ها یو اډوایس سر کومه کې دې شي په دې کار ونه کی په دې لیب باندې زما په دې لیب کې لګړي پرخ راغله او وختي ما ډیر غوتی وکي والی خو پته نه لګي چې په کوم ځای کې غلطي زموږ نشي دا نو لیب چې دی هغه ډیر زیات کمپلیکس خونه کې ونه کړي خو هر کوشش وکړو چې سوي صحیح ده نو که ایون په اخره کې موږ ان سکسسفل شو اټ از اوکے ټوټلی اوکے اټ لیست تاسو ته پته ولګي چې دا کانفیګر کیږي څنګه زما په خیال اخرنه لاست سټیج چې کوم دی هغه کې آی پی اډرس چې کوم دی زموږ څخه ګډوډ شوی ونه کېږي برابر غوړ ګورو چې سوي صحیح ده نو موږ به د ټول نمخ کې اوپن SSL GENRSA-out certificate authority key 2048 کوشش کوو چې دا وشي نو خبر وای ځکه چې ما وختي وکړې کوشش مې وکړو خو اسی ټیم خرابې پته نه لګي چې کم ځای کې غلطي شي زمونه په ایپ کې لیب کې هغه سی یو ګنټه مې واغستم اکثر دی لیبونه کې دا کار چې کله به کم یو شی ګډ وډ شي کنه نه به ټوټل شي اثر نه کوي anyway هغه کم هغه ټیکنیک چې کم دی هغه تاسو زده کړئ نه ټول نه خبره ده غټه خبره ده اوس دا چې کم دی اوس ګوره مونږه SSL چې کم دی سکیورټي SSL سوته مړه سکیور ساکټ لیئر چې کوم دی موږ اوس راغو د هغې لپاره به اوس ښه باقاعده موږ انفارمیشن دننه ورکو او ګورو به یې چې یار دا څه وایي صحیح نه موږ به کار وکړو چې کنټري به موږ ورکړو USA فار ایگزامپل US ښه زموږ سره به US کې زموږ سره سټیټ چې کوم دی هغه موږ ورکړو نورث نورث کیرولینا موږ ورکړو د هغې نه بعد زموږ سره چې دی ریلای چې یو سټیټ سیټي ته کېدای شي نوم هم غلطه نه ما خو زما په خیال چې دې ته ویلی کېږي ریلایز نه دی ښه ریلای دی دا زموږ سره د هغې نوم شو د هغې نه بعد زموږ سره د کمپنۍ نوم چې دی XYZ دا چې کله هم دا په ریل لایف کې کمفیګر کوئ نو هغه به ستاسو ټول انفارمیشن د هغې کمپنۍ او هر څه موجود دي نو اوس به کار وکړو موږ ته یونټ نوم زموږ سره نشته نو موږ کولاو بلینک پې پرېږدو دا شی غورځېږي دی به موږ بلینک پرېږدو بیا موږ نیم کامن نیم چې کوم دی هغه موږ ورکړو سیلي پوه شوې د هغې نه بعد موږ ورکړو د سیلي چې کومه ده د دې ایمیل سیلي XYZ .corporation د هغې نه بعد بیا موږ ورکړو سیلي دا چې کوم دی د پاسورډ شو پوه شوې پاسورډ په دا موږ سیلي ورکړو اټس اوکې تاسو خپل مطلب دی چې آسان پاسورډ یې مه ورکوئ آسان پاسورډ چې هغه خبره نه وي هغه بیا انټروډر چې کوم دی هیکر چې کوم دی هغه ستاسو پاسورډ چې دی ډېر زیات په اسانه باندې راوښکی شي نو جست بی کیرفل دیر alrighty نو زموږ سره اوس دلته دی راغی زموږ سره د کمپنۍ انفارمیشن چې موږ ورکړو اوکې
دوست هغه نه بعد زموږ سره ګوره دلته راغی open SSL دا د سرټیفیکیټ سټینډرډ دی ښه X09 چې کوم دی دا سټینډرډ دی دی تاسو ګورئ په دې یوټیوب واتساپ باندې ګوګل باندې دا ډېر زیات لازمي ده نو خامخا یې وګورئ ښه زما څه مې غلطي کړې وه request 10 days 365 days زموږ دا پکار دی nca.csr signature key ca.ky out ca.crt okay مثلا بیا به کاپی منگوی کاپی سی بی کاپی اپارتمنٹ کاپی کے سیٹ سی آر ٹی سرٹیفکیشن بارزی اب ہم سر ای ٹی سی ایس ایس ایل سرٹ سی اے سی آر ٹی منگل طور کو اگر نا بعد بزمون سر بیا راشی گورا دا کمکی چی دا منگا بیا کاپی کو کی بوس کاپی کو پوش اولا منگ سرٹیفکیٹ کاپی کو اس منگ کی کاپی کو CAKY then ETC SSL private CAKEY سرو شو دا غینا بعد پا منگل طور کچھ سی پی کاپی کا دا غیر رجسٹر جی کمانا CA certificate register is on ETC the positive name چې دا بکار وکیاره دغه چې هغه مین کنیکټیویټي چې کومه ده SAR right هغه وختي کار نه کوو خو anyway دا کم کوډ چې زور کوم دا کم سکرپټ چې ساري کم زور کوم دا سکرپټ چې دی دا exactly you need okay نو اوس موږ وګورو چې change directory ETC Apache 2 server زموږ څه چې کوم دی بیا sites ورکو sites available blue show او space کار وکړو موږ به کاپی کو default SSL configuration چې کوم دی موږ ورکو C D FAULT default SSL .conf دا شو دا غینه بعد هم سره بیا راځي local host ssl.conf ای منگو دا غینه بعد دا غینه بعد هم سره راغی MOUSEPAD pad local host ssl.conf so far was په ګور دلته مونږه لکړي چینجز کوو دلته چې زموږ سره راشي ورګه دا الله رحم وبای خانه دې زموږ سره د خوراغه اوس کار به مونږ کوو چې مونږ به دا سیلف ساين چې کوم دی مونږه بدلو ښه مونږ د سیلف ساين د ډایرکټري ته راشو دلته دا سیلف ساين چې دی خو د دې ډایرکټري چې کومه ده دا مونږ ولیکو چې SSL سرټیفیکیټ فایل او بیا په دې نه د SSL نه والا سرچ نه والا هغه نه بعد به مونږه چینج کو CA cert دی وشو او اوس دلته لاندې چې کوم دی موږ سره سرټیفیکیټ فایل چې کوم کی فایل چې کوم دی موږ سره دا بل تراشي د private for him موږ سره راغی SSL private کی صدا شو خانو سپیس کارو کوم بلار شو فایل تا ته به موږ وو سیو وس موږ وو دلته هغه نه بعد به موږ د ماوس پیج چې کوم دی به کلوز کو سیو موږ وره سیو ماوس پیج کلوز کو I hope غلطي نه کړی change directory
change directory via the etc Apache to sites enabled again بعد زمون سر بیا راځي list in ln de is the etc Apache to sites available local host ssl.conf. I hope the बाद में बोलो कुछ a to enmod ssl. So far it's working. So far the Apache server was manga service چې کوم دی the service was manga restart کو apache to restart موږ سره Apache server چې کوم دی موږ restart کوی guys اوس موږ لاړ شو دی web browser لا web browser ته اوس موږ رالو موږ بدل تسکارو کو دا اوس موږ په دې Apache server په تور باندې https local یا مثلا دراغه موږ تسکارو کو په advanced لاړ شو او موږ به accept risk اوس په موږ لاړ شو دی او دا لاک و دا لاک چې کوم دی ګورې ناټ سکیور دا موږ لاړ شو اوس په دلته هېڅ کار وکړو موږ چې more information به وو او سرټیفیکیټ به وو او اوکې دا وشو ښه ما وختي مې دا وګورې که وشي هغه وختي موږ آی پي اډرس کې پره خو نو که تاسو خیال وکړئ وختي موږ نوم چینج کو د کامن نیم چې زموږ سره هغه سیل یو زموږ سره ارګنایزیشن چې کوم دی هغه د ایکس واي زی دی نو ایشو شوی به کوم ټایم باندې دی او کوم ورځ باندې دا ایشو شوی دی دا به ایکسپایر کېږي کله ځکه چې موږ له 365 ډیز ورکړي وو که نه یو کال لپاره زموږ سره د هغې فنګر پرنټس چې دي هغه دا دي دا ټوټلي زموږ سره دا اوس انټرنلي اویلیبل دی ښه اوس سیکیورټي اتھورټي چې والا دي هغه چې کله تا ته دا سرټیفیکیټ پرووایډ کړي نو دلته بیا تاسو دا لغه نه ښکاري دا شو دا لاک چې کوم دی د تاسو بیا سکیور ښکاري اوس دلته وایي چې کنیکشن از ناٹ سکیور هغه بیا تاسو راشي چې کنیکشن از سکیور پوه شوې نو دغه دوانو کې لږ بیا پراخېږي ځکه چې هغه الریډي شوی اوس دلته چې کوم دی نو الریډي موږ لوکل غونډه کې وکړو نو لوکل کې ایون که هغه موږ ته وایي چې ستاسو دا دغه سکیور نه دی خو الریډي زموږ سره موږ دلته راشو او موږ مور انفارمیشن ته لاړو ویو سرټیفیکیټ ته موږ رالو په هغې کې ښه باغېده موږ ته انفارمیشن ټول ښیي زموږ سره ګوره ویریفاید شوی چې دی هغه دی په ایکس واي زی باندې ایکسپایریشن هر څه موږ له راکوي ټول انفارمیشن زموږ سره دلته اویلیبل دي او دا انفارمیشن چې کوم دي دا ګوګل والا بیا ځان راوباسي او یا نورو ګوګل براوزر والا شو یا نورې براوزر دي هغه ښه باغېده دا ډبل چیک کوي وایي ګوري چې یاره تو دا ویب سایټ چې کوم دی دا سکیور دی او که نه دی زه ډېر زیات خوشحاله شوم ځکه چې دا کار وکړو که نه وختي کار نه کوم دلته دا پیج چې به دا بلینک راتو سم هاو دا کمیونیکیشن چې بټوین به دا باندې کېدو نو دا زموږ سره چې دی باید د سکیور SSL سرټیفیکیټ چې کوم دی هغه د کالي لینکس په تھرو باندې به یې څنګه کریټ کړي اپاچي سرور باندې به یې څنګه امپلیمنټ کړي زه امید کوم چې تاسو د دې نه زده کړه وکړئ الله په امان